په ګام پسې فکر کومه چې بل ګام بسوي په ګام پسې فکر کومه چې بل ګام بسوي دا چې مزل کوم د دې ستړیا آرام بسوي او په سر مې سر نه منو خپو کې ورته پرېوتمه په سر مې سر نه منو خپو کې ورته پرېوتمه د دې نه باندې د مین سړي ناکام بسوي په سر مې سر نه منو خپو کې ورته پرېوتمه د دې نه باندې د مین سړي ناکام بسوي ما خو رڼا غوښتله اکله ته په بله لاړې ما خو رڼا غوښتله اکله ته په بله لاړې داسې تیاره سره دې مخ کړم چې ماښام بسوي او ژوندونه هغې ګلبدنې ګلندامې جینۍ داسې په ځان پسې رامات کړمه چې لام بسوي ژوندونه هغې ګلبدنې ګلندامې جینۍ داسې په ځان پسې رامات کړمه چې لام بسوي غزل دی د غم د سوز د ویر د درد د ارزوګانو کور دی د غم د سوز د ویر د درد د ارزوګانو کور دی په اندرون کې مې د ډېرو بلاګانو کور دی غر صاحب په هر اړخ د یو تصویر د پاسه هار ځوړند دی په هر اړخ د یو تصویر د پاسه هار ځوړند دی یاره دا زړه مې نه دی بلکل د هندوانو کور دی په هر اړخ د یو تصویر د پاسه هار ځوړند دی یاره دا زړه مې نه دی بلکل د هندوانو کور دی او هلته هم لوږه د نهرې نه جامې وباسي هلته هم لوږه د نهرې نه جامې وباسي په کم مالت کې چې د کلي د خانانو کور دی او له هغه کوره په باجه کې اللهو غږیږي له هغه کوره په باجه کې اللهو غږیږي هغه چې خلک وایي دغه د ډمانو کور دی له هغه کوره په باجه کې اللهو غږیږي هغه چې خلک وایي دغه د ډمانو کور دی او مننه له هغه کوره په باجه کې اللهو غږیږي هغه چې خلک وایي دغه د ډمانو کور دی او یو څوک د خدای د کور چندې د پاره چغې وهي یو څوک د خدای د کور چندې د پاره چغې وهي تر څنګ یې پروت کنډر کنډر د انسانانو کور دی یو څوک د خدای د کور چندې د پاره چغې وهي تر څنګ یې پروت کنډر کنډر د انسانانو کور دی ژوندونه امن چې و دې ښار کې نو ژوندو پکې ژوندونه جنګ راغلو دا ښار اوس د پیریانو کور دی مننه بل غزل دی خوب مې حرام کړي را رسیږي تر غوږونو چغې خوب مې حرام کړي را رسیږي تر غوږونو چغې زما مازغو کې هره شپه وي د سوالونو چغې او بې حرمتي هر چا وکړه تر خپل وسه پورې بې حرمتي هر چا وکړه تر خپل وسه پورې خو داسې څوک دي چې به واوري د لفظونو چغې بې حرمتي هر چا وکړه تر خپل وسه پورې بې حرمتي هر چا وکړه تر خپل وسه پورې خو داسې څوک دي چې به واوري د لفظونو چغې پروردګاره موږ د دې دور حساس انسانان پروردګاره ته مو واوره د زخمونو چغې پروردګاره موږ د دې دور حساس انسانان پروردګاره ته مو واوره د زخمونو چغې چې ستا له خوا نه زه نازله راتلم یاره په ټوله لاره مې وهلې قدمونو چغې چې ستا له خوا نه زه نازله راتلم یاره په ټوله لاره مې وهلې قدمونو چغې او موږ ظالمانو موسمونه د خپل ځانه شړل موږ ظالمانو موسمونه د خپل ځانه شړل موږ بې رحمو ته وهلې موسمونو چغې موږ ظالمانو موسمونه له خپل ځانه شړل موږ بې رحمو ته وهلې موسمونو چغې او چرته به ځم چاله به ځم د کوره چرته لاړ شم چرته به ځم چاله به ځم د کوره چرته لاړ شم راپسې شوي دي د کور د دیوالونو چغې ژوندونه ما د بېوسۍ نه خاموشي اختیار کا خو په ګوګل کې مې وهلې ارمانونو چغې مننه ډېره بې د اوبو نه پرهیزګارې دنیا څه دي بې د اوبو نه پرهیزګارې دنیا څه دي جنت د ځای شه ساقي تا چې په ما څه دي بې د اوبو نه پرهیزګارې دنیا څه دي جنت د ځای شه ساقي تا چې په ما څه دي زړه صبرول دي په ساختونو باندې چرته کیږي زړه صبرول دي په ساختونو باندې چرته کیږي مینه صدر لپاره کارو تا سس کړي دي
ستا په کوڅه کې خو انګور شته نه د بنګو بوټي ستا په کوڅه کې خو انګور شته نه د بنګو بوټي ستا د کوڅې نه د رالوتې هوا سسکلي دي او تازه شعرونه دي سوچې د یار کوڅه کې یعنی دومره محترم ځای کې د یار کوڅه کې یعنی دومره محترم ځای کې تندیه تا چې زه یومه د قدم ځای کې د یار کوڅه کې یعنی دومره محترم ځای کې تندیه تا چې زه یومه د قدم ځای کې په کتابونو باندې تور لیکم سرخ کاری په کتابونو باندې تور لیکم سرخ کاری چرته خنجر خو به پروت نه وي د قلم ځای کې په کتابونو باندې تور لیکم سرخ کاری چرته خنجر خو به پروت نه وي د قلم ځای کې مالا د سرې جنډې په سور یو انځور جوړ کا مالا د سرې جنډې په سور یو انځور جوړ کا لاندې تی ولیکا د صبر او د زغم ځای کې مالا د سرې جنډې په سوري یو انځور جوړ کا لاندې تی ولیکا د صبر او د زغم ځای کې مالا د سرې جنډې په سوري یو انځور جوړ کا لاندې تی ولیکا د صبر او د زغم ځای کې زه خپل وجود ته ګورم زه خپل زړګي ته ګورم بیا ټول کائنات ته ګورم زه خپل زړګي ته ګورم بیا ټول کائنات ته ګورم دا دومره لویه هنګامه په دومره کم ځای کې